بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم طول عمر غرو تدو سلام. بس مې یو ملګری لاست ویډیو چې مې کړی و نو هغه ډېر خوشا کړی و، مو ته خاص ریکوست کړو چې کنه یاره دغه سی و ویډیو بل جوړه کا، نو دای نه بس هغه ملګری په سپیشل درخواست باندې دو ویډیو جوړو. او نن غلیو ماشاءالله دلته د خوستا شرشمو په ټیرستر تاسو ګوره تر لري لري پورې زوم کوم. دای څومره پورې نظر لاګی نو شرشمو بوټی دي. او دای نه زه چې راننه تمونه دوا سنځري ول دي دلته کې یو دای نه دی کې مې یو بل راولیدو، مطلب چې سنځر یوزر کون په دی لوګه کې ډیر دی. اني تاسو کته شي دا نه هغه اوس مرغه ول دي دلو دا شاشم شرشمو بوټی دي، شرشمو ګلونه دي. بس نو دا ماشاءالله چې څومره نظاره چي نو دا عمره تر لري لري پورې دا وای تک زیر پټه ده نه تاسو وینئ. دا یاغې ملګری په خاص باندې کوم چې موږ ته سپیشل میسج کړو چې کنه یاره غو کا موږ ته داسې ویډیو به بله جوړه کړه، نو د هغې په خاص باندې خاص او باقي د تاسې ملګرو لپاره امید ده چې تاسې به دا ویډیو خوښیږي. دا ګیر چوپیره تاسې نینې ګیر چوپیره ټول پټي دایني بس دو نن یې راغلی و ټلفټ طرف ته. نو مې مچ ودره چې دې پټی نه ویډیو وکړم تاسو ته پاره، ځکه چې ډېرو ملګرو ویډیو تیره ویډیو خوښه کړی و او یو ملګری به خوښ کړه و چې کنه یاره سپیشلی مې لري پاره داسې ویډیو وکړو. تاسو ته زوم کوم دغلته کې یو غنوست یا وکړه تاسو وینئ دایني نو ماشاءالله کوم ځای کې چې بوټی وي نو هلته کې به د مرغان هم ډېر وي پرندې د هغه چې شو لکه سنځري مو ولیدو خو چې زره ننه تمه نو هغې وډور شو ول ځیدو او دای نه د نور څه هغه چې دي نو اپ لري پلې په کې ګرځي د فیزن و دی دلته کې هغه نه یو هغه ځای کې هم ده. دایني تاسو مو کلیدا شي ماشاءالله د ډېر ستر پټاره مشر شامو دو روټ نه چوتا ګوري تک زیړ وی نو ډیر شل گیا پورا فصل پخښو نه ده ګلونه یاد نه یا بازي ګلونه وروتلی دي او بازي دنیا اوس راوځي. او دوم ده اوس را د جخت بل پټه ده. او بس تاسو ملګری لپاره دا ویډیو کوم
امید ده چې تاسو به خوشی شي بیا ان شاء الله تاسو لپاره هغه سی ویډیو جوړ کوم چې تاسو خوشی وي یعنی زه دې پلاوز دې بل پټی ته راوسم ماشاء الله دوم ستر پټی دی Entonces, ¿qué te hace? O si mir vi pe mashallah nur nur khasta lagi hunan de ni mir nashta de no khobam agar pal khoisti vi دغه بوټو کې هغه خو مخ څه شهر هغه زه صحیح وینم نه ما په زوم وکړو سو یا دا وګه سره ماده دایني سو یا د امیه طرف ته روانه ده ودریده que todo si viene que ahora era subir de ahí ajá si de plaragona no casi ya se me olvidó pues de acá la tala jpal kudrat te no pues esta me jukara de ari vashita jpal jpal reza ki sara si نہیں تو پری پٹے ہو گرا سی گرزی ہوا خپل ریزہ کر چولئی ہاں یہ میں ولی دو بس آگا لڑا ہو اپلا بس ملگرو دو ویڈیو بس بندو ما اور امید دیچے تو سی بخوش شوی مرنی دیپلا ٹیلفٹ تا چیسی نو شپاگ میلے دے او کرم منیسٹر تا چیسی شپاڑس میلے لے رہا دا اندہ روڈ دے بس دا ویڈیو وڑا وڑی کیا وڑا انہی ویڈیو متو سے ملکر رہے پارا جوڑا کر امید دے جیتو سے بخوش شوی اور کہ ویڈیو مخواش شوی نو پلیز یہ مجھے یوٹیوب چینل چی دے نو آغا سسکرائب کے نہیں تو مرغے آپ لال جی لال جی آپ لے جب تو گوڑی بے وہ ایزہ کے چھتی اس روڈ دے نہیں تو مرغے وہ گوڑی والی جا خواہ نو میرے چینل پلیز سسکرائب کے بیل بٹن چھتے آگا دبو کے جتو ستا جا چی میرے دا سی ویڈیو کل آچو ہوں جتو ستا نوٹیفیکیشن دیر سی اور کومنٹ کا ویشے سنگی چی موتو ستا ہوئی نو مطلب کہ تو سے خوڑے چیئے رہا میں تو سے تس خوص زیوی چاگا ریکارڈنگ ہوڑے نو میں تو سے کواشن اور باقی بس نا ویڈیو دا مس پا دیزے رو جلو چیئے تاوی اللہ مشلہ رہا خود آبادو سے پتا آگانو کی میاد لرے اور اللہ پامان A few moments later.